پاوز غواړي عمران خان هم د بینظیر بوټو په برخلیک اخته کړي. خان وایي د وژلو د سیسې جوړه شوې جزئیات هم د ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. دې وروستیو کې عمران خان خپل مخالفینو او پوځ ته په لوی سرخوږي بدل شوی. بیلابیلو سیمو کې جلسې کوي، لسګونه زره کسان ورته راغونډیږي او پر پوځ سختې نیوکې کوي. تازه خبر دا دی چې د پاکستان مخکینی لومړي وزیر عمران خان ادعا کړې چې د وژلو توطیه یې روانه ده. عمران خان تېره شپه سیالکوټ کې د خپلو پلویانو یوې غونډې ته وویل له دغه پلانه څو ورځې وړاندې خبر شوی دی. نوموړي زیاته کړې یو ثبت کړې ویډیو کې یې چې اوس یې خوندي ځای کې ایښې ده د هغو کسانو نومونه اخیستي چې د ده په خبره دې توطیه کې لاس لري. عمران خان ویلي د وژلو پلان یې د بندو دروازو تر شا پاکستان کې دننه او له دغه هېواده بهر جوړ شوی دی. د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر وایي که پر ده څه وشي نو دا ویډیو به د ولس مخې ته کیښودل شي. هغه ویلي دا ویډیو یې ځکه ثبت کړي چې پاکستان کې هیڅ وخت ځواکمن نه نیول کیږي. عمران خان وایي له لیاقت علي خان رانیولې تر اوسه پورې پاکستان کې په ورته ټولو پیښو کې ځواکمن مجرمان آزاد او کمزوري کسان نیول شوي دي. د پاکستان مخکینی لومړي وزیر په زغرده نه دي ویلي چې د وژلو توطیه کې یې په پاکستان کې دننه او له دغه هېواده بهر څوک ښکیل دي، خو شنونکي وایي د هغه هدف پوځ دی. پاکستان کې د اوسني حکومت دفاع وزیر خواجه آصف د عمران خان وژلو د توطیې اړوند څرګندونې سیاسي شعبده بازی بللې. هغه ویلي عمران خان چې د کومو پټو لاسونو خبره کوي حقیقت کې نشته. که په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.